خوا یاشنا د حمزه بابا کلام دی د بابا غزل پختو خوا یاشنا د ننګیالو خبرې نوري دي خوا یاشنا د ننګیالو خبرې نوري دي او پويشه د الفت د لیونو خبرې نوري دي پويشه د الفت د لیونو خبرې نوري دي او دا لګه کیسه زما د غم وچ دی واوري دا لګه کیسه زما د غم وچ دی واوري دا او مکړه بیړه ادريګا یو سو خبرې نوري دي مکړه بیړه ادريګا یو سو خبرې نوري دي او نن خو پاکست ولی پاکستان خواګل وزونه نخکاری ولی پاکستان خواګل وزونه نخکاری نن خو د سترګو پښتنو خبرې نوري دي نن خو د سترګو پښتنو خبرې نوري دي او مسکو د رقیب سره پتريو تندی می پویا شو مسکو د رقیب سره پتريو تندی می پویا شو ویلې چې پتا باندې می پیرزو خبرې نوري دي ویلې چې پتا باندې می پیرزو خبرې نوري دي او بټن د الفت لکه نه هسي پتیخته بټن د الفت لکه نه هسي پتیخته او ما خو درته ویل تاسو زیدو خبرې نوري دي ما خو درته ویل تاسو زیدو خبرې نوري دي او خدیستانه زونه خلالی زور استاد ما خدیستانه زونه خلالی زور استاد ما او متیر با سما د تیرستو خبرې نوري دي متیر با سما د تیرستو خبرې نوري دي او ګوره حمزه خلپ په خله چې نشي د رقیب سره ګوره حمزه خلپ په خله چې نشي د رقیب سره او تا ته دښکارا چې د سړو خبرې نوري دي.